پټ شو بیا ته بیا زړګی وچاوتو پاره شو. دا د اهرمن د تراکمي نښې سپیرې دي. زه چې د تیارې تا ته که څوک وایي چې راتم شه مه تم کېږه، تا ته که څوک وایي چې راتم شه مه تم کېږه، ته د چا په لوز په وعدې مه غلطېږه. خوله که دلته وینې په هر چا پورې خوله نشته. سږي دي سینو کې که غواړې که زړه غواړې زړه نشته. سږي دي سینو کې که زړه غواړې زړه نشته. خونې د ژوندو دي حقیقت کې امیرې دي. څه چې زو تیارې دي مه غواړه وفا د پښتنو د ځمکې شاړې. غلې له غوغایې معلومېږي غرونه غاړې. پاڼو د خزان هسې خوره وره پرته ده. دا شورنده خټه د جمود په خوب ده. کاڼي د پښتو یې وراسته شوي ادیرې دي. زه چې زو تیارې دي غلول تندي جنجر غاوره غرونه پورته له اسمان یې چې خبرې دي سرونه. نښې د شیرشاه د میرویس نښې د شیرشاه د میرویس د ابدالي دي. اوس له شجاعت او له همت ولاړ خالي دي. تشې د پښتو یې خوشې پاتې سردري دي. زه چې زه تیارې دي او زه چې خپې وباسو په شامنو رغندمه مونږ لرکور دی که په غره ورځو که سمه هغه د خوشحال په قبر پرېوتل ګردونه پاس ورباندې شوري د مغل اسونه خرونه چېرته چې شهباز دی د پښتو کورونه یې پرېدي. زه چې زه تیارې دي.